लेखा तरह सरम नास दे दिवि से भंडार सिम जोड़ ले उदेवलंदर पदगा गुरुनु के पदगा या खसीम बांधे रवान यकीनो कई स्तर स्तोमान हम खुदी भी लग रहा से मैदान गर्म मैदान जोड़ो नो जय मसी खमा जेदारे डपीजी बा मुसर से कंदे हैदरम कई और सर से कंदे यूसुफ दे और लेखा खुदिया स्पेशली बट डपीजी खामा खाड़ा लेके नो जय मच स्टार्ट वालू او دا ټپې در سره خوشی کوي صحیح ده کنه وای څه پتنارا ولاړ پیغله پتنارا ولاړ پیغله ډوډې دې نه خورم د دیدن اوګې دیا ما ډوډې دې نه خورم د دیدن اوګې دیا ما او باران رور پی وریگا او وړې وړې جن کې هرتا چلې دی آها वड़ी वड़ी जिनके हर कतली दी आयु सबा आहा औस्तर गिरा पोर तकड़ जाना ना आहा औस्तर गिरा पोर तकड़ जाना ना औ द गुल लखता औ दे पसर वलाड़या मा द गुल लखता औ दे पसर वलाड़या मा او مسافر تلی در جگن شما او گل من شیز اصل کو نیولی او ما او کنه جی حدونه دی حدونه گل من شیز اصل کو نیولی او ما اللہ تبیا نری باران کنے آہا زبا لیلا لخوال از الی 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 او جانان لاله اسمانی شوی جانان لاله اسمانی شوی او اسمان چې سمکه لراز قیامت بوینا اسمان چې سمکه لراز قیامت بوینا او لاټ لاد صفت محتاج نه دے مړمشه جی مړمشه ها او لاټ لاد صفت محتاج نه دے او پا گلابونو اتر چاشندلی دینا پا گلابونو اتر چاشندلی دینا او سواد کی پا سواد باندے مین شما دا یوسف تا دا ڈالے ری جی دا شیر ڈالے ری چھے او سواد کی پا سواد باندے مین شما زکو اس بی شام کی مزڑن لگی سواد کی پسوات باندے مین شما یا ملگر یو جنے باندے مین شما اوی چھے وی یو ٹپا دا سپیشل مسافر دا پارا لیکتی چھے او مسافر موزن خاوندہ او مسافر موزن خاوندہ د کور میرمن انتظار ورتا کوینا د کور میرمن انتظار ورتا کوینا او کیاری کی کور دیرا لنکا او کیاری نکے کا دل ری پا خیا ما او کیاری نکے کا دل ری پا خیا ما او بیا بزما لارو تا گورے داد یوسف دا پارے دا او حیدر تورتوم لگوکشا او بیا بزما لارو تا گورے او ما بتو بستا لیار استلوینا ما بتو بستا لیار استلوینا دیو ٹپر تا ستول دا ڈالے گا جی جی قربان قربان ایک یو استیم دبل گلاشی آہا او کئی استیم دبل گلاشی او زمون دا چمل کان ٹول دی زیڑ گلونا او سوک پر ازاد ملک نازی سوک پر ازاد ملک نازی یا ډیر غریب شی یاد یار لغا مزینا یا ډیر غریب شی یاد یار لغا مزینا یوسف جی ڈالی کا نشته خا یوسف وای چې څه نشته زما د خوښې ټپه ده او په زړه مې ته ویښ دی را نه کړې او په زړه مې ته ویښ دی را نه کړې او اوس که تمامه دنیا را کې څه پکړه ما اوس که تمامه دنیا را کې څه پکړه ما او چاته به سخ کارې جانانا چاته به سخ کارې جانانا
او ما ته دی خپلو او ما دی خپلو تا نوکران نیول دی نا بس کی خان دا سلوکو قدرمند لیدونکو ولیدونکو یوسف استاسو دراته ګولندر تا شانګلې ته ډیره ذات مننه ادا کو س پیغام ور کول غواړي یوسف مینوال یا راز به دا یو خبر وکم لاړلا بھائی زمو جو سومره ملګری دی حیدر خان لیکب ملګری جی جی د ټولو ډیره مننه کو یکنو کډیر مال خو مطلب ډیره مزه راکړه جی او دا ګولندر هلکو مینا ډیره زیات راو ماشاءالله موسم حواله سره اوکی اوکی اڑی رضا تمہیں شکریہ دلویلا.